سلامونه او نیکې هیلې دوستانو، خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ. زموږ نننۍ ویډیو په دې اړه ده چې څنګه کولی شو د خپل هارد ډرایو ټایپ یا نوعیت وګورو چې زموږ هارد ډیسک HDD ده او که SSD ده. نو د دې لپاره دوستانو موږ دوه طریقې لرو. یو سټارټ منو خلاصوو، ډیفراګمنټ لیکو، له دې طریقې هم کولی شو وګورو، او بل هم دوستانو سټارټ منو خلاصوو، هلته سیستم انفارمیشن لیکو، له دې طریقې هم کولی شو چې موږ تاسې خپل د هارد ډیسک نوعیت وګورو. راځو اوله طریقه باندې کار کوو. سټارټ منو کلیک کوو، دلته ورته لیکو ډیفراګمنټ. دلته دوستانو تاسې ته راځي ډیفراګمنټ اینډ اپټیمایز ډرایوز، دې باندې سم کلیک وکړو. دوستانو کله چې ستاسې هارد ډیسک HDD وي تاسې ته لیکي دلته هارد ډیسک ډرایو، او که SSD وي بیا تاسې ته لیکي سولایډ سټیټ ډرایو، یعنی SSD سولایډ سټیټ ډرایو. دا اوله طریقه وه دوستانو. بله طریقه یې ده سټارټ منو خلاصوو، دلته لیکو چې سیستم انفارمیشن باندې دلته کلیک کوو. دوستانو دلته دوستانو ستاسو د کمپیوټر په اړه ټول معلومات درکوي چې کورای څو ده، کوم وینډوز ده، پکې رام یې څو GB ده، دا ټول معلومات درکوي. موږ تاسې دلته راځو چپ لاس ته کمپوننټس باندې ډبل کلیک اخلو، راځو سټوریج باندې کلیک کوو او ډیسک انتخابوو. ډیسک سیم انتخاب کړو. دوستانو زما له کمپیوټر سره درې ډیسکونه وصل دي، دوه یې خپل انټرنل دی او یو دانه هم ایکسټرنل ده. نو موږ تاسې راځو اول هارد ډیسک چې ده توشیبا دا موډل ده، تاسې ته وایي سټنډرډ ډیسک دی، هارد ډرایو ده، HDD ده. او دوم هارد ډیسک موږ تاسې ګورو دوستانو، دا موډل د سیګیټ په نامه باندې ده. دا دوستانو دا ایکسټرنل هارد ډیسک ده، دا هم دوستانو SSD ده. او دریم هارد ډیسک چې ده دوستانو موډل یې ګورو، دا موډل د 256 GB ده، SSD ده. دوستانو وینئ تاسې ته دلته ښیي SSD. نو دغه دوه طریقو چې تاسې کولی شئ دوستانو د خپل هارد ډرایو د نوعیت وګورئ یا د خپل هارد ډیسک ټایپ وګورئ چې تاسو هارد ډیسک کوم ټایپ لري. نو هیله ده دوستانو چې ویډیو مو خوښه سوې وي، چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې لایک او کمنټ کړئ. تاسو ته ښه وخت، الله مو مل شه، خدای پامان.